أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من انا کلاس هم زمون د سی وی حواله سره دی اور ازمون د سی وی کې خپل مې کو سو د سوړ تا په غیب سره موږ خپل سی وی تیارو نو راځو سټپ بای سټپ مې در سی وی حواله سره کنټرول پلس ای سنټر تا تاسو راشه کنټرول پلس ای سره ګور تاسو بده کې دان تر اول ور کې چې د انسان سبجیکټ حواله سره ٹپ مختلف قسم سے معنی کار کرو ہاں سبجیکٹ مثال کے طور پر پی ایچ ڈی پوزیشن ہولڈر یا پوزیشن ان فزکس دیکھو نا پوزیشن ان فزکس پر ایک کنٹرول پلس سلیکشن دس یاد والے کنٹرول پلس بی سلیکل سائز کنٹرول پلس رائٹ سلیکل سلیکل سائز دین علاوہ چی کم دی فارم پتا سورا شے دا آنسر آپر کیس کے والے ٹیک شو صحیح کنٹرول پلس ایل سر تا سورا پس لیپ تلال شے لیک ٹیپ بٹن تا سورا پل کی بورڈ ناول کی اور دیکھے تا سوری کے میسٹر سوپ دے پلانکے پلانکے دہا غنوم واچوائی دہا غنوم سر ایکس وائی زیڈ هر سنو می ده آغا کس نیمه چولیشه کم سیوی چا تیاره جی ده آغا تاسو با قیده نیم برکوالیشه مثال چی گوری هر سنو می خواه ایکس وائی زیڈ مطلب سره خپل نیم برکوال سر خپل نیم برکوال ویگه دیس کنٹرول پلس بی کنٹرول پلس چی کم ده سکوئر بیکرس الائن سائز چی کم سائز ده ده کم که دل سر ٹیک شوالا خدا سو نیم برکو یا دا مکمل کمپلیٹلی کنٹرول پی کے مکمل سائز غٹ کے اور دا پکم سے کیوں ساتے دا چی کم دے ایریل بلیک کیوں ساتے ٹھیک ہے ایریل بلیک کیوں ساتے صحیح رکھا نا میں کلر چینج کے کلر تو مختلف قسم کلر بدے کشتا دیتا سٹرنج کے وار ڈیفرنٹ ٹائپ آف کلر تا سو ایک چینج کے وارش کلر تا سو صحیح رکھا اس مثال کے طور پر دلتا بلا زمینیشن کا اول غواڑی سا ڈیپارٹمنٹ اول کلر چینج کو ملکشن بلیک دا اوپس ہاں پل کلر بس کو بلیک دا بدل لازمی یو ڈیپارٹ تو بھی کنٹرول پی سر دا لیکل بولٹ نہ اوپس ہے ہاں پی پارٹ کنٹرول پی سر لیکل دا بولٹ نہ اوپس پی پارٹمنٹ دا تلی دی ایریل بلیک خوالی سر بلیک نہ اوپس کے تاسو پدے کے لارڈ شے چرتا پدے کے مونو ٹائپ یا مختلف قسمہ شیپس والے ٹھیک شوالا ٹائم نیو رومن کے زیادہ استعمال کے تاسو ہر ٹائم نیو رومن کے نگو آغاز تخفل لیکل راہی تاسو بدی کلک دا سے والا گوی اور تھارڈ زن سر واخلے دے کم ڈیپارٹمنٹ نا لازمی تاسو دے ڈیپارٹمنٹ چی کم نیم دیتا سو اور کورش ڈیپارٹمنٹ ڈیپارٹمنٹ صحیح اب فیزکس صحیح بیا دینا با چی کم دے یونیورسٹی دا اب پشاور پشاور نشے بیا چی کم دے منگا چو اچو پا دے کی چی کم سکس دے دا میل دے کفی میل دے مثال میل دے میل بور پی میل دے پی میل بور ہوئی گی دی مثل مختلف کی خان ڈیٹ اپ برد دے انسان سری دے کم سیوی تیاری گی ڈیٹا برد سری ڈیٹا برد مثال کی طور ڈیٹا برد دے سکس سلکشن دے ڈیٹا شو کی صحیح زیرو دو زیرو فائب اور نائنٹی نائن دے ڈیٹا برد دے صحیح اور نیشنلیٹی دے نیشنلیٹی دے کم زیرہ نیشنلٹی پاکستانی ہاں پاکستانی تو کیوں اچھا صحیح سٹنگ خوالے سے لکھ رہا زو پہ دیکھے زان سرطہ چکم دے اپور دے نبا چکم دے سٹنگ لیپ رائٹ ڈائریکشن چنس کو لکھا ٹاپ سوری سوری چار پائپ ٹک دے لگ لیپ دے اسے معمولی اور لگ رائٹ دور اوکے پرس کے ٹیکس کے زان سرطہ پاکستانی کنٹرول سر امنگا غستو کو لیکن لگا سائز کا مولا کنٹرول پلس رائٹ اکر بیکٹس
Whether allow our next option, kata sudi dreadful, pare from permit mungi shoku. Os mungwalu chi misal the permit chikam de mungwalu chi pade ki realize each word band de chalo li words. Retter gut chino wala shi misa. Say it. Ha, the dek is a mobile number sadi. Mobile? Mobile number kui chana? موبایل نمبر تاسو ولې سیل نمبر اخلي ټیک شو لاندې نه مختلف قسمه ام او بي شارټ کټولې کې هم نمبر غوښته شي ټیک شو او تاسو ته پته راځي چې کوم د 0092 والی یا پلس 92 والی ټیک شو لاندې نه بعد خپل نمبر ورکی لکه 342 هم 342 بیا چې کوم د 86 66 890 مې نمبر ټیک شو उस मिसाल के तौर पर द ईमेल सर ईमेल आईडी सर ईमेल आईडी मेंशन कॉल पर कर दी ना मिसाल के तौर पर मां पर एक जोड़ी को स्पेक्टर 43 31 एट द रेट ऑफ gmail.com पकड़ा लगे तो उस तक स्पेक्ट्रम 31 एट द रेट ऑफ gmail.com दस शो द ईमेल आईडी शो ला सही مثال کے طور پر د ڈومیسائل د کم زی دی هغه مور کول شي خدا خاص تر تاسو په پارمن ته بار هم استعمال ول شي چار صد مثال صحیح چار صد او به چې کم دی مثال کے طور پر تاسو داسې موخه چې ارلی جرمن صد مطلب مسلمان دی که غیر مسلم دی ٹھیک شولا مذهبی صد دی نو دا د مذهب چې کوم دی لام ټیک شو بس نو خاطر کې ډبل انټر سره ختمېږي وي سایز لږ کم کې ها فور پلس لیفټ کر مې کړ سره سایز کم کې اوس ښه کاری ټیک شو دې د نه بعد چې کوم دی موږ په دې کې والو چې کیریئر ابجیکټ ٹھیک شو لا ابجیکټ یو اس کے ابجیکٹیو چکم دے ہے حوالے سے روز پوائنٹ ٹو پوائنٹ اچھا سے کے ابجیکٹیو اگے حوالے سے مثال کے طور پر جب دے کے سٹارٹ واچ ہوندا سے لگے ما ٹک شو دے کلے شب پٹس ہا چکم کے ابجیکٹیو امو بدے کے سے کوزان سرم ٹائپ کو صحیح شون دینا بٹا سٹ بال انٹر فریس کے دینا تو لان دے لاش لان دے رانی بیچکم ستاسو ایجوکیشن کم ڈیٹا دا اینڈ ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ کی کم سٹس شو ٹھیک بولا ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ ہا ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ تا سور کو پتہ کہ تا زان سر پر سوخ لے ٹیبل وخ لے ہا سبول ٹیبل بول ہا دا زمن گو کوالیفیکیشن ایم ایس سی فزکس 2010 فزکس یونیورسٹی اف پشاور بی سی 2006 فزکس ڈبل میتھمیٹکس یونیورسٹی اف ملاکن HSC چې کوم د 2002 پر انجینیرینګ BSc پېښور HSC 2000 ساينس گروپ BSc پېښور بورډ انټرمیډیټ سیکنډ ایجوکیشن پېښور ټیک شو داسو ایجوکیشن چې کوم ټریننګ وو ایجوکیشن اینڈ ټریننګ صحیح شو نیکسٹ آپشن موږ راځو په دې کې نیکسٹ فارمیټ ته ها د نیکسټ چې کوم د کمپیوټر سکل دی کمپیوټر سکل سره حوالے سره راځو کمپیوٹر کورس حوالے سر کمپیوٹر سکل لیم سر ہاسونا کمپیوٹر سکل شی ودائی حوالے سر دیکھا ہوئی گی ہاں دیکھی چکم دے ایکسپیرینس پرفارم ایٹ یونیورسٹی لیول مانے منگو کم ایکسپیرینس دے غوا چول بے چکم انٹرنیشنل چکم سکلز دی دا ہاوے غی حوالے سر سٹیپ بائی سٹیپ پمک انشاءاللہ زبا دے گی څومره کار تاسو به کې سټیپ بای سټیپ مخ کې زی ډېر وی پرفارمنس ډیټا پکې ده نو دا به سیمپل یو فارمولا ورکم زی کوم بل بریک سٹارټ بریک بند مکمل کمپلیټ چې کوم ډیټا ده پای کې بار شي تاسو ته ولې چې موږ انډر نه شوټی کې ټایم کم دی تاسو ته ټیک پلس کې نو په دې سیمپل باندې سټارټ اوځو خو وی کې کنفرم یل بلیک کې نه ہو دیکھے ٹائم نیو رومن واچو ٹھیک شو ٹائم نیو رومن پر رائٹنگ چکے دس ٹھیک تھی
कंफर्म ना بدنا بعد چې کوم پروفیشنل ایکسپیرینس دی نه هغه حواله سره مختلف قسمه ډیټا تاسو کولی شي ایکسپیرینس دی ها ایکسپیرینس دنا بعد تاسو سلیکشن کنټرول پلس پی کنټرول پلس سایز سکوير دی کړ سایز انکریز کړئ کنټرول پلس پی اگین تاسو دا شان پرې کې دی ریفرنس ها ریفرنس حواله سره خبرې کوئ شو ریفرنس چې کوم حواله دی ویل شي References will get issue. Step by step. Complete data will get that issue. The next class given shall not be for us. The save one day. See, those the mod is a scholar. The left was my series. The series the subar mulke ham is the malavish. Hard way no the subar series the malavish. Use coalition. Very easy method. Step by step. Those the mod is a scholar. Shall last a problem. Me suggest my must live in shall not the subar the village. Huh? مسلو مت ٹھیک نہ سر مسئلہ بولے ان شاء اللہ تو مکر مسئلہ مت ہو ایک سٹیپ بائی سٹیپ سائز کم ہو گیا ٹھیک ہے مگر شان مخکم تاسو لاړ شي سائز کم کې نه سره دا سره شي ٹائم نیو روبن ٹائم نیو روبن साइज हम कम के आंसर सही तासो कंट्रोल टू सर महा मो बोल करी दाउ सर नेक्स्ट वाले आंसर करी दाउ जमन सर सीवी में तो आसान बे इंशाल्लाह हां मंग वदी के आंसर टेबल वापस न वदी के तासो और के छे डिग्री आविया हार सर्टिफिकेट سلیش سرٹیفکیٹ کم ایئر کی شوی دا غی باقاعدہ سو ایئر جوڑ کے ٹھیک شولا بے دن علاوہ چی کم دے سبجیکٹ جوڑ کے کم سبجیکٹ کی شوی دا ٹھیک شولا او بے دا سو میجر چی کم پیل دی دا سو آم پا دے کے اور کے ٹھیک شولا آپ سٹوڈی او بے چی کم دے بورڈ یا انسٹیٹیوٹ ट्यूट यस लेस यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ठीक शो दांत रक्षण दास वाले कंट्रोल प्लस लेफ्ट स्क्वायर ब्रेकर सर दिस साइज कम की सेवा में नो बेदा से ओके चलते ईयर के कम मख के रागले दी दस कम की ठीक शुरू हाँ बेदा सुलान दे राशि मिसाल से तालीम बेदा सुपारी की फल हाँ दास अमंग क्वालिफिकेशन एम एस सी फिजिक्स 2010 फिजिक्स यूनिवर्सिटी ऑफ पिशावर बी एस सी 2006 फिजिक्स डबल मैथमेटिक्स यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकन एच एस सी चिकम 2002 फॉर इंजीनियरिंग बी एस सी पिशावर एच एस सी 2000 Science Group BISE Peshawar Board Intermediate Secondary Education Peshawar Take Shon Daso Education Chikam Training Go Education and Training Say Shon Next option Mung Razu Padeke Next Format Haan Dena Next Chikam De Computer Skill De Computer Skill Sir Hawale Sir Razu Command Wada Haan در کمپیوٹر کورس حوالے سر کمپیوٹر سکل لی من سر حاصل کمپیوٹر سکل شیوی دائی حوالے سر دیکھا ہوئی گی ہاں دیکھیں چکم دے ایکسپیڈنس پر پام ایٹ یونیورسٹی لیول مانے میں کم ایکسپیڈنس دے غوا چول بے چکم انٹرنیشنل چکم سکلز دی دا ہوئے گی حوالے سر سٹیپ بائی سٹیپ پا مخ انشاءاللہ زبا دے گی سمرا کاری تا سبا دے گی سٹیپ بائی سٹیپ مخ کے زیر پیڑ بھی پرپارمنس ڈیٹا پکے دا تو دبا سیمپل دیو فارمولا اور کمیزی کمیزی بریک سٹارٹ بریکٹ بند مکمل کمپلیٹ چکا ما ڈیٹا دا پائی کے بارا شیتا اس دا ہاں بولی چھے منگا انڈیر نشو ٹی کے لیے ٹیم کم دیتا اس دا ٹھیک خلاص کی نا پتی سیمپل بنا سی ڈیٹا دا جو ہاں ہوئی گی کنپارا ایل بلیک کے نا
और देखिए टाइम न्यू रोमन वॉच ठीक छो टाइम न्यू रोमन पर इंच के दस ठीक थी कन्फर्म था بدن بعد چکم پروفیشنل ایکسپیرینس دے نا هغه حوالے سره مختلف قسم ڈیٹا کا سور کولے شی ایکسپیرینس دے ها ایکسپیرینس دینا بعد تاسو سلیکشن کنٹرول پلس پی کنٹرول پلس رائٹ سکوئر دے کر سائز انکریز کئ کنٹرول پلس پی اگین بس دا شان پر کی دی ریفرنس ها ریفرنس حوالے سره خبر کوتی شو ریفرنس کوم حوالے دی ویری شی References will get issue. Step by step. Complete data will get that issue. The next class given shall not be the first. See you one day. See you post the modus of color. The left Christmas series. The series the subar mulke ham is the malolish. Har zainu the subar series the malolish and use college. Very easy methods. Step by step. The subar modus of color. Shall not be the problem. Be successful. Must live in shall not the subar the release. مسلو مر ہاں ٹھیک نہ نہ سم مسلو بن ان شاء اللہ تو سم کا مسلو ما تو ہے ہاں سٹیپ بائی سٹیپ سائز کم ہو گیا ٹھیک ہے مگر شان مارکیٹ تا سولار شی سائز کم کے دل سے دس رشی ٹائم نیو روبن ٹائم نیو روبن साइज हम कम के आंसर सही तासो कंट्रोल टू सर महा मको बोल करी दाव सर नेक्स्ट वाले आंसर करी दाव जमन सर सीवी में तो आसान बेंशन ना